ظاهر لاله ستړی مه شي. نو هغه چې کرکټ خلاص شولو دی راغلو مانځه ته ودرېدو فرید چې لاله پښتون لاله غونډ ستړي مه شئ. وعلیکم سلام زه بله ستړی مه شي. نو هغه چې مونځ یې وکړلو د سلام سړی چې سلام یې وړلو جانماز د پاسه ناست دی د ته ټیټ سندره ونیوله. ما خدای دې غر که د جانماز نه خو لږ جګ شه نو بیا سندره ونیسه. وی چې مونځ تا راته وي چې مونځ وکړه. وی چې مونځ مې وکړو ودې کو وی نو بس نور کار نه لري. ما خاص زه نور کار درسره نه لرم. جالبه دا ده چې ځینې غږونه داسې دي که نه چې دا مستقیما په زړه باندې اثر کوي او یو انسان جذبوي او دا نو ډېر ښه ځای دا ده چې ما تېره ورځ ظاهر الله خو مخکې مې اورېدلی خو داسې مې لایف نه و اورېدلی که نه. ما ویل یاره غږ خو دغه دی چې خدای ورکړی ده ته که نه. دا به نو چې چا سره یو څوک یې نه اوري هغه به بدبخته انسان وي. نو دوه هفتې رخصتي لرم او بس موټر کې به باجا به کېږدم. ما موټر هم غټ دی نام خدای پکې ځایږي که نه او بس شاته بور کې باجا پرته وي مخکې سیټ کې او دا فرید لاله تا وخت هم ورته وویله چې باید ادرس راکې نو ته به داسې وکړې چې زه چوټي یم د خوشحال لاله په مخ کې د پښتون لاله په مخ کې چې ته به کله حرکت کوې 15 تاریخ باندې په 12 زه تا سره پرایویټ خبرې کوم بیا ته ماته شماره راواستوې. فرید لاله کوم ځای کې ته وفا صاحب؟ ته سویډن کې یم. ها صحیح. مالک خداسې مالک دوبۍ کې صورت تشویش نه ده او سویډن خو منډه درځي. نه خو په قسم په خدای چې 2 کوټې لرم صرف مې د یارانو دپاره برنجان الله دلته د ما سره و لکه صرف مې دغه نیولی چې خلي د شایسته دوستان راته راځي او دلته مجلسونه وکړو ګپ شپ یې وکړو نو خوشحالېږم هر وخت رښتیا درته زړه دې خلاص. والله موږ به څونه خوشبخته یو چې ستا مجلس نه زه نه وګورو تماشه کړو دا به څونه خوشبختي بیګا خو چېرې وتلي موږ بیګا چېرته دغسې ملګري د فی ټي ایم خلک ول نو څه داسې د باندې مصوبت کړی نو په دغه غروب کې تقریبا 12 نفره ولو نو د هر یوه بیل بیل خپله سندره سره شریکه کړه نو ډېر مو ښه ګپ شپ ولګوو. ډېر ښه. نوش جانم خو بس ودرېږي زه څه اورو باید یې ښه. فرید لاله اوس ته امر وکړه. پښتون لاله بیخي چوپ ده. ظاهر لاله یوه ورځ د داسې غرنۍ سندرې غونته کې وکړلې غرنۍ نه وې زه فکر کوم ټپهیزې غونته کې خو داسې هغه غونته کې اتڼیز غونته کې رنګ یې و ډېر خوند یې راکړی و ماښام کې هسې یو ماښام چې تا سره زه ناست وم په کوم ځای کې یو ماښام چې تا سره وم په کوم ځای کې بیا ډېر راباندې هغه ځای ماښام راغلی ترکیب د یار سلام راغلی دی دا په محبت کې کم مقام راغلی دی نو هغه کوو یا د غرنۍ وي بس موږ ټول پښتون لاله به هم پوهېږي بس دومره خو موږ سره وخت تېر کړلو. اول ځل مې د ظاهر لاله نه اورېدلي دی او ډېر خوندونه ترې اخلم د غرنۍ سندرو جی غرنۍ سندرې چې دي لاله چې غرنۍ سندرو ته کار چا وکړو که نه د هغې سړي بارمجان نوم دی. بېشکه موږ چې غرنۍ سندرې 2 نفر مو وپېژندل چې دوی غرنۍ سندرې ډېرو خلکو کولې خو چا نه اورېدلې دومره دغو 2 نفرو ډېر زیات خدمت وکړه یو بارمجان اول نمبر بیا بخان بیا دوی دواړو ډېرې غرنۍ سندرې وکړې یعنې ټول کیسټ یې د غرنیو سندرو بیا کړی دی داسې هغه شوي په ظاهر لاله ته غوږ کېږدو چې لنګ وایلیشن میکس به یې کو یو به غرنۍ وي او یو غزل هم خوشحال الله تاسې د غونډو په اجازه د څه مینوال چې دي الله دې وکړي که څه ګډوډي وي نو تاسې پوره هوش یو سترګې دې جګې که له خوبه
شربت شو وزیر یارا وکنا دا کوردی ونارو درویش ماینا یو مرز میگرانی لا جسام دوای خوشالای جرب تشدیدن وای و دیارو بیگم رازینای جرب تجدیدن وای و دیارو بیگم رازینای وچی دنیا واوړي بیا راوړي وای چروا پنوړي خاورونه دې صورتونه و دنیا نه خولي وړ کې لاړل وای چر په هایدرې کې وای او چړې بدرات وینای جر مرګای ظالم دوای باندې جامې ړنګوینای شرابي سترګې د یار دې مایا خمار خمار دې شرابي سترګې د یار دې ټول مایا خمار خمار دې ټول مایا خمار خمار د ترتار ګریوان خیر واړه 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 بیا یې زلفې تار په تار دې ټول میان خمار خمار دې بیا یې زلفې تار په تار دې وای ټول میان خمار خمار ټول میان خمار خمار پای جنت اخلي چې پای جنت اخلي چې پای جنت اخلي وای چې پای جنت اخلي ستمين سمرا ساده دې ټول میان خمار خمار دې ستمين سمرا ساده دې ټول میان خمار خمار
شرابي سترګې د یار دې ټول میا خمار خمار ټول میا خمار خمار دې. خوشحال صاحب په واوره ډول هم ترې ښایسته ده چې په سوال مې موسکی نشو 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 دغه نخې دا انکار دی ټول میا خمار خمار دی دغه نخې دا انکار دی ټول میا خمار خمار ټول میا خمار خمار دا تمام مخلوق سردارا دا تمام مخلوق سردارا خلق ستا په انتظار دی ټول میا خمار خمار شرابي سترګې د یار دې ټول میا خمار خمار ټول میا خمار خمار اول مروږي لیونه کړم د لیلا سترګې مې ورونه لګوینه هی پخوانی ځواني مینه شته اوس د مرګي په تمه شوې صبر کومه هی زړګی ساتلې په کار نه ده چرته مین کړه چې غمجن شولې مینه یا بمستا یاری یاری شي یا بمی سردا و یا بمی سردا غرغر شمال وینا یو د بلتون پنا کردو میزل کلم دیوای بل می د ځای نصیب کم دی بل می د ځای نصیب کم دی یو د بلتون پنا کردو میزل کلم دیوای بل می د ځای نصیب کم دی بل می د ځای نصیب کم دی مونږ د مینې وږیو مونږ د مینې تږیو مونږ د مینې وږیو مونږ د مینې تږیو یو مې بلتون جړوي بل مې غماس کاړوي دنیا د زړه نړوي دنیا د زړه نړوي څه وکړم خدایا چې د غم د پاسه غم دی وای بل می د ځای نصیب کم دی بل می د ځای نصیب کم. ډېره مننه